دي شیعاګان یو اعتراض کوي، دی وی نعوذ بالله من ذلك نقل کفر نه باشد. دی وی چې د حضرت حسین رضی الله عنه په شهادت باندې نبی علیہ السلام ماتم کړی دی، ځان له سینه وهلې ده، ځان له پتونان وهلې دي، ځان باندې کپړې شلولې دي، چغې وهلې دي. دا ماتم کول د نبی علیہ السلام سنت دی. نعوذ بالله من ذلك، نعوذ بالله من ذلك. او دلیل کې څه پیش کړي؟ هغه حدیث پیش کړي، زه تاسو ته وایم دې کې چرته د جړا تذکرم راغلی، نو بیا به موږ منو چې د دې خبره 100% کې 1% صحیح ده. د جړا تذکرم پکې نشته. طبرانی روایت دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل بیبیانو ته فرمایل، مفهوم دا څه دی چې بیبیانو حضرت حسین رضی الله عنه بجړاوي نه، دا ماته ډیر محبوب دی، دا بجړاوي نه. ام سلمہ رضی الله عنها ولاړه، حضرت جبرئیل علیه السلام تشریف راوړو، نبی علیہ السلام خو لرالو، نبی علیہ السلام کمرې ته ننوتنو، ام سلمہ رضی الله عنها ته فرمایي چې څوک هم دنه را پرې نه دی. حضرت جبرئیل علیه السلام راغلی دی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنه تشریف فرماشو، او خپل مکالمه شروع کړه. دغه فجاء الحسين رضي الله عنه، ما شومو حسين رضي الله عنه رالو، فرأى النبي في بيته فنظر النبي، نبی علیہ السلام ولیدو چې په خپل کمره مبارکه کې ناست دی، اراد ان يدخل، نو دنه ننوتو کوشش وکولو، ما شوم دی. ام سلمہ رضی الله عنها حسین رضی الله عنه غکې ورونیولو چې دنه مزه نبی علیہ السلام باندې کړی دي. ماشومو پجلا شو، تلفکی شروع کې چې کله आवाज تیز شو، نبی علیہ السلام کو فرمایلو کنه چې حسین رضی الله عنه باندې چلاوي، اب پجلا شو نو پرې غوستو، فورا فدخل کمرې ته ننوتو حتى جلس في حجر النبي عليه السلام، لاړو د نبی علیہ السلام په غیږ مبارکه کې ناستو ډایرکټ. دا منظر جبرئیل علیہ السلام لیدو چې ګوره نبی علیہ السلام منه مو فرمایله، بیا رالو نبی علیہ السلام متسوینا څومره محبوب دی ورته. نو جبرئیل علیہ السلام په دغه وخت یو جمله فرمایله چې محبوبا ان امتک ستقتل ابنك هذا، ان قریب بستا امتیان ستا دان وسه قتل کړي. الله را لګل دې خبر لا، ان قریب بستا امتیان ستا دان وسه قتل کړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام غمگین شو، وی فرمایل یقتلونه وهم مؤمنون بی، مؤمنان به زما بچی به قتل کړي، پما به ایمان لري او بچی باندې قتل کړي. جبرئیل علیہ السلام عرض کو نعم یقتلونه، جی بالکل مؤمنان به استا امتیان به بیا مستا بچی قتل کړي. نبی علیہ السلام غمگین شو، فورا د کمرې نه وروته، ځان سره حضرت حسین رضی الله عنه په غېږ کې رونیولو. ام سلمہ رضی الله عنها چې کله نبی علیہ السلام ولیدو پریشان شو چې ګوره زه خو یې منع کړم چې دنه به څوک نه را پرېږدي، کېدای شي نبی علیہ السلام خفه شوي غوسه شوي، ځکه ماشوم غېږ کې نیولې راووتو. هغې خدای خپل عذر پیش کړو چې د الله رسوله حسین رضی الله عنه ما منع کړو، خو منع نه شو دنه درلو. نبی علیہ السلام د ډېر خفګان نه جواب ورنکړ. خرج الى اصحابه، د مسجد نه ووتو، صحابه کرامو له لاړو. په هغه صحابو کې حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر رضی الله عنهما ناستو، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام انتهایی دردمندانه انداز سره وایي چې اوس جبرئیل علیہ السلام راغلو او ما ته ویل چې ستا امت پستا دان وسې ان قریب قتل کړي. دا ته قتل دی، دا به څنګه لاسونه چې زما وسې به قتل کړي؟ دا خو زما د زړه ټوکړه ده، او په ما به ایمان هم لري، زما اولاد به قتل کړي. ابوبکر صدیق او حضرت عمر رضی الله عنه چونکې سخرو د نبی علیہ السلام، نو ډایرکټ تاسو کو د الله رسوله دا به څوک وي؟ مؤمنان به وي کو کافران به وي؟ نبی علیہ السلام پر مؤمنان به وي. دا غ پوره پس منظر د حدیث دې کې چرته د جړا تذکره وا نشته. بکې د دې حدیث نه شیعاګان استدلال کې چې ګوره د حسین رضی الله عنه د شهادت په خبر باندې نبی علیہ السلام خپل گریوان وشلولو، ماتم شروع کو، مقتل لډب ورکو، سینې لډب ورکو. نو موږ چې دا ماتم کوو دا اصل کې هغه سنت نبوي دی، نعوذ بالله من ذلک. دا د دې پسل دروغ کې یو دروغ دی چې نبی علیہ السلام ته تاسو خبره نشته د شهید باندې، بلکې هر یو میت چې د درې ورځې نه زیات په هغه باندې خفګان هم نشته. ورفقهاو لیکلي دي کو یو فوتګي وشو نو اختر په اختر زمونږ د پښتانه وی کرځي هغه خفګان را تازه کی، اختر په اختر باندې زی دا غینه منع کړی دا. تاسو ولې خفګان تازه کوي؟ د درې ورځې نه زیات ماتم او خفګان بنه کیږي، اجتماعي دعاګانې به مور پسنه کیږي، انفرادي دعا وکړي. جمعه ولی منه دي، مړی پسې به جمعه نه کې، سلوختی به نه کې، کال به نه کې، دا ولی منه دي؟ دې سره هغه غم واپس را تازه شي. او دا خبيثان د حضرت حسین رضی الله عنه د محبت اظهار کوي او د عمل له یزیدیت معلومیږي.
دا د حضرت حسین رضی الله پیروکار نه دي بده ورځو په دې میدان ته روز دي ته کم مال ملاوي کې دا غي د لپاره دي کوشش کوي اصل مسله دا ده ورنه د حسین رضی الله عنه د شهادت په وخت د موس په حالت کې شهید پرې شوی دی او په حالت د روزه کې تل دی په لسم محرم د حضرت حسین رضی الله عنه روزه وا او دوی راشه یخ سبیلونه لګول او تقسیم اول کوي دا د حضرت حسین پیروي ده دا اتباع ده پکار د چې دوی روزه نیولې وي په حالت د سجده کې تل دی په دغه علاقو کې چې کم مساجد دي هغه کې 15 وخت منځونه کېږي عموما او په دې لس ورځو کې هغه مسجدونو ته طالب یو مسبګ نه کېږي دا خو په خپلم بل مازه دي او د نور مسلمانانو منځونه خرابوي حضرت حسین رضی الله عنه د موس والے انسانو په حالت د سجده کې دنیا نه تل دی یو ورځ مخکې نبی علیہ السلام سره په خوب کې ملاقات شو نبی علیہ السلام متو فرمایي چې ای زما د زړه ټوکرې سبا واسطه زما سره ملاقات کیږي په جنت حضرت حسین رضی الله عنه دغه بشارت په وجه روزه ونیوله چې سبا روزه ماته به د نبی علیہ السلام په دسترخوان باندې وي په حالت د روزه کې زی خلک یخ او تقسیمي یخ سبیلونه لګولي دا اتباع ده دا اتباع نه ده دا د مال د حصول یو ذریعہ ده دته وي تجارت په پښتو کې ته هم دته وي تجارت بای الحمدلله مونږه حقیقت کې صحیح حسینیان مونږ دا ویل سره وي الحمدلله د حضرت حسین رضی الله عنه په شهادت پس چا چې دا ظلم کړی دی هغه د الله د عذاب نه نشي بچ کېدی خو لیکن مستحق د شهادت د مرتبه دا خلق دي دغه مقام او دغه جنت کې د الله دیدار او دغه لوی محلات مستحق هم دغه خلق دي چې دوی ته شهادت ملو نشو شهادت خو د حقانیت دلیل دی دا خو د انسان د حقانیت دلیل دی چې دا شهید شو او بوزدلانو په داسې حمله وکړه چې په دوکه باندې راوغستل دا خو د حضرت حسین رضی الله عنه د بهادرۍ دلیل دی چې په دوکه راوغستول په حالت د موس کې شهید کو داسې نه دی کړی چې میدان کې وځنګيږي هغه د جنگ په نیت راغلی نه ورنه د دینه نور بهادر په مخ د ځمکه نه تیر شوی د صحابانو زیات بهادر څوک دي نو کوشش وکړئ دغه خلکو مجلسونو دلال نشو بالکل لال نشو نه د دې بیانات ورو الله دې کې د ایمان نه خلاص دا ډېر خبيثان خلک دي د حدیث په نوم باندې زما عوام دوکه کوي د قران په نوم باندې زما عوام دوکه کوي چې په دغه دوکه کې رانه شو اسنه د ایمان نه خلاص